ګرو دغه څو شعرونه ټولو مینوالو ته او ناستو ملګرو ته یې ډالۍ وي چې دا د مینې معجزه نه د نوڅه دي، دا د مینې معجزه نه د نوڅه دي، دا چې ټول علم په ننګ زما ولاړ دی، دا تصویر زما د ټول عمر لبس دی، دا تصویر زما د ټول عمر لبس دی، دا چې یار پکې تر څنګ زما ولاړ دی، او دا مې یاره یاد کرسی په ځان چوف کړي، دا مې یاره یاد کرسی په ځان چوف کړي، دا چې یاره په زیرنګ زما ولاړ دی، او دا مې خلکه د همو ښکلو چاڼ کړی، دا مې خلکه د همو ښکلو چاڼ کړی، دا چې شاته یو بدرنګ زما ولاړ دی. یو وړوکی شانتی نظم دی چې ډېرې مودې راسې په تمه ومه چې بیا به هم هغسې وخت راشي چې به په موړ نظر دیدنې وکم چې به مړې مې شي دا اوږې سترګې، بلا موده پس د یار چم ته لاړم، بلا موده پس د یار چم ته لاړم، هر یو سړی په تماشه شو زما، ما هر سړی د نظر وویستلو، هر یو سړی په تماشه شو زما، ما هر سړی د نظر وویستلو، رو رو روان د کلي بر سر ته شوم، لږ شان صحت کې بیا په ښکته راغلم، خو زړه مې لږ شان قرار ونه موندو، نه هرې سترګې مې مړې نه شولې، زړه کې مې ډېر داسې شکونه راغلل چې چا د کلي خو ویستلی نه دی، هسې نه چا راله وجلی نه وي، یو خوا ته غلی شانته کېناستمه، سر مې په دواړو زنګونونو کېښو، تر ډیر ساعته پورې ناستم هلته، ګڼې خبرې مې تر غوږو شولې چې مې ناڅاپه نظر پورته کړلو، یوه ټولګۍ مې په نظر راغللو، چې مې ناڅاپه نظر پورته کړلو، یوه ټولګۍ مې په نظر راغللو، زه داسې رو رو ورله ورغلمه چې ورنږدې هغه ټولګي ته شومه، نظر زما په هغه چا پرېوتو، چې ورنږدې هغه ټولګي ته شومه، نظر زما په هغه چا پرېوتو چې د دې ټول جهانه ګرانو ماته، چې د زخمی زړګي مرهم و زما، چې د ړندو سترګو نظر و زما، ما چې د هغه په لورې هڅه وکړه هغه د بل چا نه لاس ونیولو، ویلې راځه لیونی بیا د مړوند خوب د شونډو مې د زلفو سورې غواړي، زما زړګی لکه ماشوم د اسمان ستوري غواړي.